على رسول الله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. زستاسو شکریا ادا کوم د خپل مرګري مولانا غلام پریز صاحب شکریا ادا کوم چې موږ له یو مخراله تاسو سره کېناستو او تاسو هم شکریا ادا کوم چې موږ سره تاسو کېناسته په دې باندې موږ خوشاله او د دې ناستې خوشاله وجه دا راغلی چې دا مسله د ډېر وخت نه د بدقسمتۍ نه زمونږ او تاسو په منځ کې داسې راغلی ده چې هغې باندې قیل و قال او تو تو مې شروع دي. نو انشاءالله چې مونږ الله ته مخ کړو او احقاق وکړو او مقصد هم تعنت نه وي، انشاءالله مونږ به یو نتیجې ته ورسو او انشاءالله زه تاسو ته دا اطمینان دلاوښم چې زمونږ مقصد په دې کې تاسو سره هغه رسمي یا داسې نور اشیاء مخالفتونه نه دي راغلي. ما تاسو ته مخکې ویلي او بیا هم درته وایم چې زما تاسو نه نفرت نه راځي الحمدلله. خاص کر د عبدالرحمن استاد مفتی صاحب دا ټول موږ خپل مرګري دوستان ګڼو، بالکل دا درته د زړه حال وي. نو موږ به انشاءالله نه د فساد دپاره راغلي یو، نه د جنجال دپاره راغلي یو، د ورورولۍ دپاره راغلي یو. نو چې موږ د ورورولۍ دپاره راغلي یو نو تاسو نه انشاءالله زما د امید دی چې تاسو به چې مونږ هم کشران ګڼو انشاءالله مونږ سره به مشرانو والا سلوک کوي او دا تیر ټرن هم زه شکرګزار یم ستاسو د مفتي صاحب ستاسو د ټولو ملګرو زه شکرګزار یم چې تاسو مونږ سره هغه سلوک ونه کوو چې هغه تاسو د اهل باطل سره کوئ، ځکه مونږ اهل باطل ته یو شان راغلي تاسو له دې الله اجر او بدل درکړي. بل مونږ دې ناکاره خلکو ته هم دا ویو چې مونږ په منځ کې څه مسله راغلې ده نو تاسو د دې نه داسې غلط اثر ماله، ځکه بیګا بل بیګا دا کم زړی ویډیوګانې چې دي شیر شوي دي زمونږ د مبادیاتو اکثر پنځپیریانو شیر کړي دي، اشاعت والے شیر کړي دي او سیفیان هم شیر کړي دي او په هغې کې داسې زمونږ د اختلاف او کم دا حرامیتوبونه خو دوی کوي چې یو خبره راوالي بله ټکټ کې. نو موږ دې باطل خلکو ته دا واضحه پیغام ورکو چې زمونږ په خپل منځ کې څه مسله ده هغه به مونږ انشاءالله خو په رورولۍ سره په افهام او په تفهیم سره انشاءالله حل کوو. نو انشاءالله دې د غوږونو نه دا خبره وباسي چې جوړ زمونږ په منځ کې یا نفرت دی یا زمونږ په منځ کې د یو بل بې قدري ده دا به نه راغلي. دویمه دا ده چې زه انشاءالله د مجلس کې تاسو ته دا یقین دلاوښم چې دا زما کشران دي او زه د دوی مشر یم. ټرن د مبادیاتو کې تاسو سره بد تهذیبي نه ده کړې، تاسو دې الله خوشحاله کړي، تاسو هم نه ده کړې. زما تاسو ته دا یقین دی چې زه تاسو سره بد تهذیبي یا داسې خبره چې تاسو په ما نه خفه کېږئ زه به نه کوم، کو تاسو راته یو دوه وکړئ که نه هسې خبره کوم زه به نه کوم انشاءالله. نو چې زه نه کوم مشر یم نو تاسو نه مې انشاءالله د امید دی چې تاسو به هم نه کوئ. ښه الله پاک هم په دواړه جانه خوشحاله کړي. مسلې له به راشو، هغه مسله زمونږ په منځ کې نه دا راغلې ده چې زما په دماغو کې دا کم کرامت چې ما تاسو ته مخکې ویلو چې د اولیاو نه بعضې اشیاء امور عادت داسې راشي، خرق العادت داسې راشي چې هغه د عامو انسانانو د سوچ او د سمج د لاندې نه وي راغلي. دغه خرق العادت اشیاء چې کوم راغلي دي زه به مسله په وضاحت سره کوم. ما دا کتابونه وروړي دي چا چې ویلي دي چې دا د کرامت د اختیار د لاندې دي دا مې وروړي دي، دا دي پراته دي را سره دغه دي پراته دي او په دغه باندې مونږ باک نه ګڼو. مونږ به دوی ته ووایو چې د پلان کې لیکلي دي چې لکه دا نشته. زه تفصیل کوم. نو د اولیاو نه چې کوم امور صادر شي هغې کې یو تصرفات دي. تصرفات اکثر د علمای دیوبند په نیز باندې دا داسې اشیاء راغلي چې دې کې اختیار ته دخل دی. دې کې اصل کې زمونږ اکابرین اولیاء دوه قسمه ته تقسیموي مفتي صاحب، یو ته مونږ اصحاب الارشاد وي او بل ته مونږ اصحاب التکوین وي. دا د اصحاب الارشاد او د اصحاب التکوین اصطلاحات دا د علماء دیوبند خصوصا د حضرت تانوی رحم الله په ټول کلام کې موجود دی. کاغه ارسوي کې کلید مصنوی کار سي
نو د اصحاب التکوین داسې خلک وي چې دوی تصرفات کوي باذن الله تعالی. بیا پکې وروسته یو شی راشي چې هغې ته کرامات وي. نو کرامت دا ما تاسو ته وي چې زما په علم سره زما په تحقیق سره د علماء دیوبند په تقسیم سره 3 قسم راغلي دي. یو دا دی چې علم او قصد دواړه وي، بل دا دی چې علم وي قصد نه وي، او دین دا راغلی چې نه علم راغلی او نه قصد راغلی وي. دوه خبرې شو. بیا د تاسو ته پوره وضاحت ته مقام کومه. په دې کې 4 مسلک راغلي دي چې آیا په کرامت کې او په معجزه کې اختیار شته او کو نشته. ما تاسو ته مخکې ویلو چې زما خبره تاسو سره بالکل قطعا په معجزه کې نه ده، اگر چې ما اسی د برکت لپاره یو څو کتابونه راوړي دي عبدالرحمن استاد مفتی صاحب چې هغه به ان شاء الله داسې د متکلمینو کتابونه دي چې هغه به وي چې دا قدرت او پلان دا من د 15 نه زیات لرو. خو زه سره دغه مسله نه چیرم. په کرامت کې 4 مسلک راغلي دي د متکلمینو، په دې کې 4 مسلک دي. یو مسلک دا دی چې معجزه او کرامت دواړه په اختیار کې نه دي راغلي. نه معجزه په اختیار کې ده او نه کرامت په اختیار کې دي. دا صابونی لیکلي دي، یو ډېر لوی سړی دی امام صابونی ورته ویل کېږي، او په کلام کې یو ډېر مضبوط کتاب د کفایه ورته ویل کېږي. دا د امام صابونی رایه ده، د نورم رایه ده، دا نه چې دا یوازې د صابونی د صابونی له ما سوا هم دا د نورو رایه راغلی ده. دویم دا راغلی دی چې دواړو کې اختیار شته. ډېر کثیر خلک د جوهرو د سنوسیو شارحین اخوا دېخوا دونه تللي دي چې حیران بشي. دواړو کې اختیار شته. دا هم د بعضو کسانو رایه ده او د ډېرو لوی کسانو رایه ده. زه به وروسته وضاحت وکړم. دریم مسلک دا دی یو عجیبه غوندې، هغه دا دی چې په معجزه کې اختیار شته او کرامت کې اختیار نشته. دا رایه ده ابن ملک ته، دا ډېر لوی عظیم سړی دی او شرح المصابیح ورته ویل کېږي، هغې کې د دې خبره کړې ده. دریم دا ده چې هغه زما پسندیده ده. څلورم دا ده چې هغه زما پسندیده ده چې په کرامت کې اختیار شته. په کل کې نه ګوري ښه، په بعضو کراماتو کې اختیار شته، په بعضو کراماتو کې اختیار نشته. او معجزه کې د دې رایه داره چې اختیار نشته. ما تاسو ته اگر چې مخکې وي چې دې کې د کلام متکلمینو رایه داره چې اختیار پکې شته، خو زه په دغه قول نه کوم موافق د قول د خپلو اکابرینو، ځکه چې زموږ اکابرینو چېرته معجزې ته اختیارا نه دي ویلي. یو څو درې څلور حوالې پکې دي، خو هغه زما نه دي خوښې. نو زما شک په دې کې نه دا راغلی دی چې کرامت په 2 قسمه راغلی دي. یو هغه کرامت دی بلکې په 3 دي چې عام یې کې نو په 2 قسمه دي، یو اختیاري او غیر اختیاري چې اجمال کې، او چې تفصیل کې نو کرامت په 3 قسمه راغلی دي. یو هغه دی چې قصد او علم دواړه پکې وي، دویم دا دی چې قصد پکې نه وي علم پکې وي، او دریم دا دی چې نه قصد وي او نه علم راغلی وي. دا زما خبره راغلی ده. په دې باندې به زه خیر دی داسې ورو شورو واچوم، زمونږ به ورورولي وي انشاءالله. په هغه ورورولۍ کې اول به زه د محدثینو داسې حوالې پیش کړم چې هغه به وایي چې کرامت بعضې اختیاري دي او بعضې اختیاري نه دي راغلي. تراکه دا فتح الباري ډېر لوی سړی دی، ابن حجر ډېر لوی سړی دی، او ابن حجر هم متکلم راغلی دی او محدث راغلی دی، هم فقیه الشافعي راغلی دی. دا زما په لاس کې ابن حجر دی. او که تاسو ته یاد شي نو مشهور حدیث دی ته موږ حدیث جریج چې کوم ځای کې چا محدثینو راوړی دی او شرح د حدیث جریج کوي، نو د حدیث جریج په شرح کې زه به متعددې حوالې تاسو ته نقل کړم. یا که کتاب غواړئ نو نقل به کوم، او که کتاب نه غواړئ نو په نومونو به راته ووایم خیر دی. که هغه عمدة القاري دی او که فتح الباري دی او که ابن ملقن دی او که هر څوک راغلی دي، نو زما په لاس کې دا فتح الباري دی، حدیث د جرید دی، جلد نمبر 6 دی او د دارالسلام چاپ راغلی دی او صفحه نمبر 589. وفيه اثبات کرامات الاولیاء ووقوع الكرامه لهم باختيارهم وطلبهم. وقوع د کرامت کله ناکله په اختیار سری او کله ناکله په طلب سری، دوه اقسام ته اشاره شوی ده. دا فتح الباری دی، جلد نمبر 6 دی او صفحه نمبر 289 صفحه راغلی ده. دا عمدة القاری دی، فقیه حنفی دی، دا ځان سره یاد ساتي، قوي سړی راغلی دی. او زمونږ اکابرین وایي، ما ته خو چا وایي چې وي دی به پکې دا خبرې کوي چې دا کتابونه داسې، خو دا پکې زه نه کوم. بدرالدین عیني ډېر لوی سړی دی او بدرالدین عیني متعلق زمونږ حضرت شاه صاحب فرمایي
چې د مقدمه د فتح الباری نه ونه عیني بیا اعلی راغلی په بخاری باندې په فتح الباری باندې دا ډېر قوي سړی راغلی ټیم پورا دی الحمدلله وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى اما بعد انتہائی محترم ہو یقینا ما نمخ کی حضرت پیر صاحب محترم تاسو ته ډېرې ښې خبرې وکړې یقینا چې پیر صاحب موږ مشر ګڼو په هر لحاظ سره مشر ګڼو پیر صاحب چې څنګه وویله موږ مخکې مجلس کې پیر صاحب ته ویلو چې موږ کشران یو تاسو مشران یې ان شاء الله که تاسو یو خبره موږ ته تیزه وکړئ موږ به تیزې خبرې جواب نه درکړو حتی که به موږ ګزاره هم وکړو ان شاء الله موږ به جواب نه درکړو نو ستاسو دغه ټولو خبرو سره زموږ اتفاق دی دویم پیر صاحب باطل ته ویل نو زم باطل ته ویل زموږ خپلو کې اختلاف دی په بعضې مسایلو ان شاء الله که کله د پیر صاحب د باطلو سره غیر مقلدو پنځپیریانو بریلیانو سیفیانو کې چا سره اختلاف راغی ان شاء الله زه به د پیر صاحب په صف اول کې رسپایي په حیثیت ولاړ یم ان شاء الله ولزي دویم نمبر پیر صاحب د ټولو نه اول په کار خو دا و چې پیر صاحب زه یو خبره بل هم وکړم زموږ استاسو دلته خبره د بحث ته په یو شرعي مسله چې هغه د قاعدو سره تعلق ساتي نو زه په کې یو خبره لږ زیاتې وکړم پیر صاحب زموږ لپاره تاسو ډېر محترم یقینا چې د اختلاف هم کوم ذکر راغلی دی مخکې مجلس کې ما تاسو ته ویلي کلم چې یو مسله راشي قسم دی موږ یوې هفتې پورې په دې کې لګیو چې په دې کې د علماء دیوبند اجماعي موقف څه دی دام چې نه معلوم کړي تر هغه وخته پورې موږ اوف نه کوو نه په جمعه کې کوو نه په دغسې کوو مونږ چې کله دا معلوم کو اتفاق د علماء دیوبند راغلی په هغې باندې بیا خبره کوو د هغې نه مخکې نه کوو په دې مسله باندې اختلاف چې زما د پیر صاحب راغی زما د صفیانو سره مناظره وه د غیر الله نه مافوق الاسباب مدد غوښتو باندې د هغه مسلې د مختار کل لپاره د غیر الله نه مافوق الاسباب مدد غوښتو دي ټولو لپاره بنیاد کرامات او معجزات دا خرق عادت مسایل دا د نبي او ولی په اختیار کې شته که نشته ټولو بنیاد د دې شپږ اتو عقایدو دپاره دا دی ما ته د پیر صاحب پته نو وروسته زموږ د پیر صاحب د خپلو کې یو اختلاف پې شروع شو مخکې راغی نو میډیا ته وروسته دا خبره راووته بهرحال دا خبره تر دې حده پورې راله نو پیر صاحب دې ځای کې مونږ او تاسو ناستو تاسو هم ځان ته علماء دیوبند ته نسبت کوئ مونږ هم کوو یقینا زه به تاسو احترام کوم ستاسو د رایې احترام به کوم په هغه ځای کې به زما تاسو سره اختلاف راځي په کوم ځای کې چې تاسو د علماء دیوبند یو اجماعي موقف رد کوئ په کوم ځای کې چې تاسو ورسره اختلاف کوئ ذکر پنځپیریانو ګریوانونو ته که زموږ لاسونه رسېدلي د غیر مقلدو ته رسېدلي په هغه ځای کې رسېدلي چې هغوی د علماء دیوبند موقف رد کړی دی نو په ډېر ادب احترام سره په معذرت سره مونږ به ستاسو د رایې احترام کوو تاسو به کوو پیزار به در سره اوچتو انشاءالله العزیز مونږ هم صفایانو کې یو خو چې پیر صاحب کوم ځای کې مونږ ته دغسې معلوم شو چې د علماء دیوبند نه خلاف تاسو یو موقف اختیاروئ بیا به زموږ مجبوري چې په علمي ماحول کې د احترام په لاین کې مونږ تاسو ته جواب درکړو دویم نمبر پیر صاحب هغوی خپله دعوه هم ونه ویله په کار دی چې پیر صاحب خپله دعوه ویلې وې د هغې نه پس دی د علماء دیوبند کتابونه راغستې وې چې د علماء دیوبند اجماعي عقیده کومه چې زه پیش کوم انشاءالله زه به دغه کوم پیر صاحب بیا خپل ټرن واغست هغې کې اوله خبره وکړه چې تصرفات دي دا دي ما اول ټرن کې مخکې د پیر صاحب سره مبادیاتو مجلس کې دا ختمه کړې وه چې تصرف به زما ستاسو زیر بحث نه وي زموږ په منځ کې کرامت معجزه ده دویم نمبر پیر صاحب ویله چې کرامت د علماء دیوبند منځ کې درې قسمه راغلي دي انشاءالله پیر صاحب زه به دا ثابت کړم د علماء دیوبند د کتابونه چې د علماء دیوبند چې کرامت یا معجزه د نبی او د ولی دا طاقت او اختیار ورته شته که نه چې هغې ظاهر کي چې کله غواړي انشاءالله زه به د علماء دیوبند اجماعي مسلک او موقف په دې باره کې وخیم د کتابونه د دعوې د تایید دپاره به زه راوړم چې هغه ټول په دې متفق دي چې د نبي او د ولی په اختیار کې دا نشته دی انشاءالله زه به په دغې راشم څلورم نمبر پیر صاحب ویله وایي زموږ او ستاسو بحث په معجزه کې نه دی پیر صاحب ستاسو دعوه د خاص ستاسو وایي معجزات چې دي خبره هم ډېره اسانه کړې ده معجزه چې ده هغه د نبي په اختیار کې نشته دی یعنې د ظاهرولو قدرت دویم نمبر کراماتو کې تاسو ویل چې بعضې په اختیار کې شته دی بعضې نشته دی لږ خیال به کوئ دلیل به هغه پیش کوئ چې په هغې کې ذکر د بعضو کراماتو وي یعنې بعضې اختیاري دي بعضې غیر اختیاري دي دې خلاف که تاسو دلیل پیش کوئ خپل موقف به رد کوئ باقي زموږ مسلک د معجزې کرامت په باره کې یو دی چې دا دواړه نه د نبي په اختیار کې شته نه د ولی نبي ولی په دې نه دي قادر چې دا ظاهر کې کله غواړي دا د الله په اختیار کې دي الله خپل دا خدایي اختیار نه نبي له ورکړی نه ولی له ورکړی انشاءالله علماء دیوبند نه به زه پیش کړم بیا د هغې نه پس پیر صاحب وایي معجزه کې درې مذهبونه راغلي پیر صاحب تقریبا په دې یوه نیمه هفته کې یو نیم سل کتابونه د علم الکلام زما د نظر نه دا بحث تیر شو
او ما ور باندې نظر وکړ خپل نه به د نور علماء مشرانو سره ما په دې کې رابطه ول سره کېناستم کم اختلاف چې راغله معجزې کرامت کې بلکې پیر صاحب دلته تاسو الټه خبره غستې ده متکلمین په دې خبره باندې متفق دي چې معجزات د نبی په اختیار کې شته ده د اختیار نه غوښتي چې مراد اخلي طلب ور نه اخلي دعا ور نه اخلي او په دغه کې د متکلمینو یو ډله دار چې کرامت د ولی په اختیار کې نشته لري فرق په دواړو کې دا کوي څه مطلب ک نبی طلب وکي دعا وکي الله معجزه چې کله وغواړي صادري دغه نه او نبی ک ولی ک کله وغواړي نو نه صادري دغه په اسباب هم دغه په اختیار کې د اسباب سره نه ظاهريږي یو دویم نمبر بعضی متکلمینو نه دا فرق غلط دی معجزه چې څنګه د نبی په اختیار کې په دې معنی باندې چې کله طلب وکي دعا وکي الله ظاهري دغه سي کرامت هم کې دي شي تاسو دلته چې کتابونه کوم راخلي هغه په خپل وضاحت کړی دی چې دینه سم مراد دی مثلا تاسو جوړج د حدیث ویلا دغه د لاندې به اختیارهم و طلبهم دغه د لاندې تاسو خپل حدیث وګورئ حدیث کې دغه دی حضرت جوړج کې راستو دعای وکړه مونږه وګورو درکه دعای وکړه نو کړهغه په اختیار کې د دعای د سره بار کول خو اختیار کې نشته نه شي ظاهر ولیکنه د دې وجنه دعا کوله دغه نمخ کې د پنځم نمبر کې پیر صاحب وځ دا اول د محدثینو حواله پېښ کوم کاش پیر صاحب چې تاسو دا ویلې چې موږ علماء دیوبند ته نسبت کو اول د علماء دیوبند حواله پېښ کوم زما استاد خبر ډېر په اتفاق سره مخ کې چلیدلې وي شپږم نمبر د بیا پیر صاحب بیا وی به اختیاري متلم عبارت پېښ کړ دي بس جوابات روسته ټرن کې کوم ان شاء الله خو پیر صاحب به اختیارهم وطلبهم التوود تفسیر د پر راغله د اختیار معنی په خپل په طلب سره بیان کړه کله به اختیارهم دا مطلب شي چې هغه په ظاهرولو باندې قادر دی به طلب سمانه ده طلب مطلب خدای چې اوس د چا په اختیار کې نه بل چانه طلب کوي بهرحال زبر دي مخکې جوابات کوم دینه پس در اعظم ما چې کوم پیر صاحب د جواب دا ور کړی وغه بسم الله الرحمن الرحیم جواب داوا د علماء دیوبند په نسبت د معجزې او کرامت په صادرولو کې نبی او ولی ته اختیار او قدرت نه وي څه مطلب دی شاید ډیر خلک زمونږ په دې خبره باندې پوه نشي زمونږ مطلب دا دی ګورئ نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو معجزه او شق القمر اشاره وکړه سپوږمۍ الله دوه ټوکړي کړل مونږ وایو دا اشاره کول معجزه نه ده سپوږمۍ دوه ټوکړي کېدل دغه معجزه ده رسول الله صلی الله علیه وسلم اشاره کړي و اشاره تم کول شي بلم کول شي بلم کول شي خدا معجزه نه ده البته سپوږمۍ دوه ټوکړي کول دا معجزه ده مونږ وایو دا د الله تعالی فعل دی د الله تعالی په اختیار کې دي نه نبی ته دا اختیار حاصل دی نه ولی ته دا اختیار حاصل دی چې دا خدای اختیار په لاس کې واخلي کله چې غواړي سپوږمۍ دوه ټوکړي کې بل څوک نشي کولای دویم نمبر یې زر تر کرامت مثال لرته درکما د کرامت مثال ته اسب بن برخیا هغه دعا وکړه په اسم اعظم سره الله تعالی تخراور سمون دا دعا کول کرامت نه دی دعا ته کول شي بل کول شي بل کول تخ په دومره ساعت کې سترګې پر رب تر رسول در چا کارو د الله کارو کارم د الله اختیارم پکې د الله کله نه غوښتل دا نشور رسیدي ک اسب بن برخیا سل پیره غوښتل وي چې تر سو پوری الله نه غوښته تر وخت پوری نشور رسیدي یا دغه سی بی مریم ته الله رب ذل جلال عیسی علیه السلام بچي ورکو دا خرق عادتو دا کرامت دغه مونږ دا فعل چا دی دا الله فعل په دې کې نه خو بی مریم ته اختیار او نه بل ولی ته به کې اختیار کړي زمونږ په منځ کې اصل اختلاف مرشام ده یو خبره دویم نمبر د دې نه پس پیر سه دا زما سره وضاحتونه ما کړی د علماء دیوبند عقیده او نظریه ده چې معجزه او کرامت د الله فعل چې کله الله تعالی غواړي د نبی او ولی په لاس باندې صادري نبی او ولی تر دې په صادرولو کې اختیار او قدرت نه وي دویم نمبر کې مونږ تفصیل کړو زمونږ د اختیار نه هغه اختیار نه دی مراد چې کوم نه مراد هغه دعا تمنا ده وغیرہ ده بیا مونږ ویلو چې په اختیار نه هغه تفصیل ما کو نمبر 3 دریم نمبر کې وضاحت کې مونږ پیر صاحب ته ورکړی مو دا چې معجزه او کرامت خرق عادت امور دي دی وجنه په دې کې د بندانه قدرت خالقي نه قدرت کاسبي ان شاء الله علماء دیوبند به پیش کوم سلورم نمبر څوک چې په خرق عادت امور کې د بنده خلق یا کسب منی نو د الله سره شرک کوي په دې کې ان شاء الله وضاحت کوم د علماء دیوبند پنځم نمبر زمونږ بحث په کرامت کې په اسباب او کرامت کې ده شپږم نمبر زمونږ بحث په کرامت لغوي کې نه ده بلکې په اصطلاحي کې د ما پیر صاحب ته ورکړی مو یو خبره دویم نمبر پیر صاحب ان شاء الله زره دینه پس د داویر تایید د پرزت وبندم په جار ويم کټوله دنیا یو طرف ته شي زره علماء دیوبند لمن پر خودو ته تیار نه يم او څوک چې پر دې قسم بالله زدا گمراهي ګڼم بلکې د اهل سنت والجماعت د ماتوریدیو د عقاید او نظریات او هغه تشریح او تعبیر قابل قبول له زمانه پرج کوم مت علماء دیوبند کړي دي دین خلاف که هر څوک کې پیر صاحب دغه رائے لې شخصیت زنور کوم دویم نمبر پیر صاحب زبر ان شاء الله ولز دغه وخیمه دا زما سره پیر صاحب د شیخ سرور خان صفدر
سے بری مولا کتاب دی او دا به تاسو ته پته دی امام اهل سنت دی علماء دیوبند خپل ترجمان تسلیم کړل د رسالت مسیب کتاب راک علماء دیوبند خپل هغه مسلم ترجمان دی تسلیم کتاب راک رسالت علماء دیوبند د دیوبند محتمیم لیکي چې د زمونږ د پاره حرف اخیر دی دا د شیخ بر مولانا رسال صاحب کتاب د 22 نمبر صفحه باندې دارالعلوم دیوبند میں تقریر راځي دا ګورئ مولانا دار دیوبند محتمیم د دارالعلوم د حضرت مولانا ابو القاسم نعمانی دامت برکاتهم دی وی مولانا سرفراز خان صفدر صاحب न सिर्फ अकाबिर उलमाए देवबंद के इल्म नजरियात और अकायद की हामिल है बल्कि उनके लिए रद्द बेदात और रद्द गैर मुखल्लिदीत समेत तमाम मुख्तलिफ फीही मसाइल में मौलाना की मुकम्मल मुदल्लल तहरीर हरफ आखिर की हैसियत रखती है दे खिलाफ तो उलमाए देवबंद यो किताब वखई वडू की रिसाला जो उलमाए देवबंद खपल तर्जमान तस्लीम करे फिर से पदी ज़ीद रसलम अलबत्ता दे पे मुकाबले की किताबों ने चाली के लिए बरेलियान नूर हिदायत लिखले दे जवाब शेख सफदर से नूर हिदायत पे जवाब के लिखले आफ्ताब हिदायत बरेलियान दे जवाब के लिखले अनवार हिदायत कराची देवबंदी उलमा पे जवाब के लिखले